منظور پښتین مایل شي کړه دا یو خامہ خاطه لیاو غلامی قبل و لیاو د غلامی نه بغاوت کوي پداک شه مې د بغاوت یا خوشا کړی ته د غلامی مته خوشا کړی د هر ظلم د هر زیاتای او د هر موږ د هر ظلم د هر زیاتای او د هر چا پر خلاف باغیان یو موږ د هر مظلوم د هر صحیح خبره او د هر انساني حقوق او انسان ولاریو او سپورټ خو د هر چا به کوچ څوک د انسانيت لپاره ولاوی کوچ څوک د پښتنو وطن د خپلواکۍ او د دغه وطن د یو داس ژوند چې په دغه وطن د لاهور او د پنده نه بلکه دغه بچو اختیار وی داسه منظور پښتون دلته په دې خاورې باندې د جبر او د زلالت ژوند ته تر رسیدلای دی چې جیل هغه ریاست تومره په ما جبر کړای دی چې زما په کور نه د جیل دیوالونه شایسته و زما کور یې رڼا کړای دی زما وطن یې زما وطن زه رښتیا درته وایم ما ولیدل چې کوم پاخه دیوالونه د جیل جوړ وو زما د خټو کورونه رڼا کړی وو د غیر ریاست دومره جبر کړای وو چې دا دلته استحصال جبر د خلکو بیروزګاری ته په دمنې ته لاسا د دوی په خپله خاوره د دوی شتون نه منل د دغې د وجې نو موږ کورونه دومره تباه شوي دي چې جیلونه هم فرق نه راته کوي پداول سرا پرکلا وونکو دلتره او چت شوی یو خبره مکړی دا ډیر په پور امنو مکړی دی خدای دې خبره هم لا وری او یو کی صدر تکوما زای سپیشل دا د ملک جابرانو تکوما چې لکه څنګه تا میران شاه بازار ونړولو بولډیزر ته په وچلاولو او په هغه نه بعد چې خلک صرف حقوق غوړی ته نه پرځ دی دا څه کاستا لاهور چا ونړولو ګیلا خو به نه کاوه بیا دا ته په ته چانه دي دراړی لاهور بس ته زما میران شان نړیدل دی زما د وزیرستان د باجوړ منځ یې جوړېدلې دي د خپل ځان د جوړولو مستولو د پاره چې ته مست شي ته څورب شي زما د مندو زما د خوندو ماشومان نه دي اوس که تو یې کړی دي د خپل سربولو د پاره د درې درې اربا ډالر د پاره حقیقت دا دی په دې خاورا په یو صورت ته موږ دهشتګردي نه منو آیا که څوک با
بغیر وردی په وژدو څنګه کښ راته کوي او کڅوکې په وردی کښې په وړو وړو کټ قلم کټ کښې راته کوي په یو صورت شې نو په دې خاوره دهشتګردي نه منو او دلته ټولې ادارې دوی قابضې کړې دي صرف د ځان د سهولت دپاره عوام هم قابضول غواړي پته به لګي مونږ پښتانه یو پر شاتک مشتنه په مخ درځو که په دې کښې مرګ راځي که ژوند راځي که جیل راځي په ایمان درته وایمه چې داسې ورته تیار یو چې په قسم سره درته وایمه چې ما په جیل نه بهر چې د پښتنو کوم غم درد لیدلو بغ نه جیل شې ډېر سکون وو کم څه کم مخامخ مې پښتانه په ژړو نه ولیدل د دوی لمدې سترګې مې نه لیدلې زمونږ دپاره ما ته به ملاقات ته څوک راغلل ویلې تنګ شوی خو به نه وې ستړی شوی خو به نه وې ما ورته چې د خپل وطن دپاره په هلو ځلو کښې چې څوک جیل ته لاړ شي یا زخمي شي یا بل مصیبت ورسوي هغه د اوس وي چې پرې تنګ شي د خپلې خاورې د دغې خاورې د پښتنو د خاورې سوچه شکل به ورپېژندو چې دا خاوره دومره اسانه نه ده چې هر څوک دې راشي وینې دې توی کړي او لاړ دې شي یو نیم لک پښتانه په پښتونخوا کښې مړه شوي دي د دغې پور د دغې بدل د دغې پیغور مونږ ته پروت دی دا په مونږ قرض پاتې دی منظور پښتون هر هغه ځوان هر هغه مور هر هغه خور هر هغه سپین ږیری چې په دې چوکونو کې په دې غرونو کې بېګنا په کوم شکل شې هم ووژل شو د هغې تپوس به خامخا کېږي خدای دې تاسو آباد لري مزید ما د دې دپاره دلته خبرې وکړلې چې تاسو په پیدل روان وی او ما دا بوج و ستاسو په پیدل تګ او ما په آرام ولاړ وم ما ته دا آرام ولاړ نه خوند راکوه نو ځکه ما وویل چې تاسو څومره ملګري راغلي ی ملاقات وشو استقبال وشو په دې نه پس به بیا هم سره میلاوېږو فلحال تاسو ته اجازت دی زه ځم ما په دې سره نور مېلمانه راغلي دي هغه ناست دي مختلفو علاقو نه نو زه کوم ځای ته سعید هوټل پرشي موړ ته مونږ روان یو او باقي چې کوم خلک دلته پیدل ځي هغه مزید پیدل په دا مزه تکلیف دی مونږ ګاډی هم سلو بوزو دې وجې نو خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره پښتونخوا دې تل آباده وي پښتونخوا دې تل آباده وي یه بابی که او نر پشتور با در پشتور منظور پشتور منظور پشتور نر پشتور با در پشتور منظور پشتور منظور پشتور نر پشتور با در پشتور منظور پشتور منظور پشتور بس ملګری مشر او رو رها شو
او دای نه ویل داسې سې دوه ډاله درې مې ګوره شي مور سې دوه ډاله ول درې مې نادیما او بیلالا گایستر آئی ہیلو ہیلو